په خیبر کې زرګونه کسانو په امن پاسون کې ګډون کړی. د خیبر په بڑه کې د امن پاسون په نوم احتجاج کې زرګونه کسانو ګډون کړی و چې د بیلابیلو سیاسي ګوندونو، سازمانونو او د قبایلو مشرانو ترڅنګ د مدني فعالانو او د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي پکې شامل وو. د خیبر پختونخوا ایالت په خیبر قبایلی سیمه کې د امن پښتون ګډونوالو د پاکستان پر حکومت او پوځ غږ کړی چې د ترهګرۍ او نامنۍ مخه ونیسي او په سیمه کې د امنیت ټینګ کړي. د باډي سیاسي اتحاد په ری وروستیو کې اعلان کړی و چې د امن پښتون په نوم به د احتجاجي لاریونونو او غونډو یوه نوې لاړۍ پیلوي چې لومړۍ غونډې د سپتمبر پر 15 د وږي په 15 په باډه کې وکړه. پر دې مهال پاکستان تحریک انصاف ګوند سره اړه لرونکي د خیبر پښتونخوا د ایالتي اسمبلۍ غړي عبدالغنی اپریدی وویل چې نور پر خپله خاوره نه امنی نه مني او د امن لپاره به تر هر حد تیریږي. هغه زیاته کړه، ما تېره اونۍ د ایالتي پارلمان په غونډه کې دا پوښتنه راپورته کړې وه چې په تیرا کې پرله پسې یوه اونۍ د پوځ او وسله والو ترمنځ بمباري او ډزې روانې وې، نو ایا له طالبانو سره وسله نه ختمېده؟ دغو ته دا وسله چا ورکوله؟ عبدالغنی اپریدی وویل چې د اکتوبر پر 11 به په خیبر کې جرګه کیږي او د هغه په وینا د خیبر پښتونخوا له وزیر علي امین ګنډپور ورته رسمي لارښوونه کړې ده چې د هغې جرګې ملاتړ وکړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د خیبر په ګډون د خیبر پښتونخوا په بیلابیلو سیمو کې وسلوالو بریدونه زیات شوي دي. په عین حال کې پښتون ژغورنې غورځنګ د روان کال د اکتوبر پر 11 په خیبر کې د پښتون قومي عدالت په نوم د 3 جرګې جوړولو اعلان کړی چې د غورځنګ د مشر منظور پښتین په وینا د پاکستان د بیلابیلو پښتون میشتو سیمو له 1500 څخه تر 40000 پورې کسان به پکې ګډون وکړي. احتجاجي لاریون ته د پښتون ژغورنې غورځنګ د خیبر سیمې محقق عمران اپریدی وویل چې د اکتوبر پر 11 به له چمن څخه نیولې تر کوهستان پورې خلک په جرګه کې ګډون کوي او د هغې جرګې پر 3 ورځ به منظور پښتین فیصله نه کوي بلکې پښتون قام به پریکړه اعلانوي. نوموړي تور پورې کړ چې پوځ د وسلوالو ملاتړ کوي او پوځ چې هر ځای تللی هلته یې نه امني ورسره وړې ده. هغه زیاته کړه چې دا د ورځې پوځي دی او د شپې له خوا طالب دی، له وسلوال طالب سره معاهده چا کړې ده. مونږ یې خپلو سیمو ته بیرته په دې شرط راوستو چې علاقه مو له طالبان نه خالي کړه، نو دا بیا چاره وصل دا پوښتنه په کار ده. د خیبر په ګډون د خیبر پښتونخوا په یو شمېر سیمو کې له تېرو 2 راهیسې ولسي وګړي، سیاسي او قبایلي مشران او د حکومت فعالانو وخت په وخت د امن لپاره احتجاجونه او جرګې کوي او د پاکستان له حکومت او پوځ څخه د امنیت ټینګولو غوښتنه کوي. که څه هم د پاکستان پوځ لا تر اوسه د خیبر د ولسي پسون د ویناوالو د تورونو په اړه غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې په وار وار دا ډول تورونه رد کړي او ویلي دي چې په سیمه کې د امن پر ځای کولو لپاره یې د وسلوالو پر ضد بې توپیره هدفي عملیاتو ته دوام ورکړی دی او یو شمېر وسلوال یې وژلي دي. د امن پسون په نوم دا احتجاجونه په دې وروستیو کې په پراخه او منظمه کچه روان دي چې پر حکومتي تګلارو توندې نیوکې پکې کیږي او د امنیتي ادارو پر رول پوښتنې راپورته کیږي چې ولې د امنیت په ټینګولو او د ولس د سر او مال په ساتلو کې پاتې راغلي دي.